ډېر خاندو به جانانه خو چې کلي ته نږدې شو لږ خاندو به جانانه خو چې کلي ته نږدې شو لږ یاد ساته چې دا به په ژړا پېښور پرېښی او تا چې به په ټوکو کې د دې کوڅو ملنګ ګڼو تا چې به په ټوکو کې د دې کوڅو ملنګ ګڼو هغه لیوني خو په رښتیا پېښور پرېښی ډېر ښه صاحب شاه صاحب صاحب شاه صاحب ته وایم نو بیا د مشاعرې باقاعده آغاز کوو صحیح د ژوند سارا ته مې د مینې باډي وراوړې ما د احساس د ګل په لپه کې لمبه راوړې اوس ما د ډرون لایټ ولګو خپل زړه رضا ته هم کتلي د ډرون لایټ ولګو د خپل زړه رضا ته هم کتلي ما کله کله د جانان کلي ته شپه راوړې نو اجمل منصور هم نن زمونږ کلي ته او د یار کلي ته شپه راوړې ده او هغه ته ومینې چې دغه د اوبو د مینې د ښایست او ښکلا دغه سلسله د کوم ځای ته رسوي اجمل منصور نو ما ورو کې یم په ښکلو پایم ګوتې بیا شروع کړه په ښکلو ورو کې یم په ښکلو پایم دا ځکه خو د ښکلو مخ کې ښکلي ستایم او رنګونه خمارونه الفتونه دیدنونه د ژوند په رنګینو مین د هر چا نه سیوایم او د ژوند په یو ډګر مې حوصله بایللې نه ده منصور د ویجاړ شوي ګلستان ګل لالا یم او د هر محفل خپل تاثیر دی خو ما نه منله د هر محفل خپل تاثیر دی خو ما نه منله د مینې هر محفل جاګیر دی خو ما نه منله او لکه ماشوم به همیشه راته په غوږ کې ویل زړه مې په یار پسې دلګیر دی خو ما نه منله او چې د مابان ذکر مې کړو یار په خندا کې ووایي هر چا د خپل وطن کشمیر دی ډېر زبردست دی چې د مابان ذکر مې کړو یار په خندا کې ووایي هر چا د خپل وطن کشمیر دی خو ما نه منله او بېګا د مونځ نه پس جومات نه بهر وی رقیب چې ما سره ستا د یار تصویر دی خو ما نفس جومات نه بهر وی رقیب چې ما سره ستا د یار تصویر دی خو ما نه منله او اجمل اوس پوه شوم اوس مې عقل ورسېدو اجمل اوس پوه شوم اوس مې عقل ورسېدو اجمل اوس پوه شوم اوس مې عقل ورسېدو ملنګ سیره دی خو ما نه ماما دې پکې یاد کړی دی ملنګ جان او اسیر بخشي رسیدان زبیرشاد سره اجمیر دی ښه مخکې هایګوګانې لګي ووایه چې ما نماز کې دو ټوټې پکې وچلوه هایګوګانې وایه ټوټه پکې وچلوه هایګو به ووایه چېرته چې مور ته مې وی مالک ویدن مه کوه مور ته مې وی مالک ویدن مه کوه ما د بلا ملګرو حال ولیدو اکثر په ځمکه باندې کرښې راغلې دغه پرون مې خپل بابا ته کور کې ویل او زړه کمزوری یم مړ نه شمه زما واده کې حلاله مه کوه په زړه کمزوری یم مړ نه شمه زما واده کې حلاله مه کوه او یو کویدن کړي زلمي مور ته ویل په ډله ورونو ځمکه ډکه ښه ده چې زه رسخر کله یوازې ځم سبې که سره زمونږ لاسونه نه دي مونږ زاړه روایات نه ماتوو مونږ په سوستو اختر کړی دی ډېر ښه د خپل کتاب تړون کومه د پی ټي وي د اختیارمنو په نوم چې ریسپشن کې راته سپی وتړي ډېر زبردست وختینې ووایه د هسپتال نرس ته ډاکټر وویل ډاکټر وویل د مریضانو دومره خیال مه ساته چې ستا په وجه یې مرض اوږد شي نو زه څه خبر وم چې به داسې کوي چې په غرمه کې به شمډوله درتلم تا مې له خېټې ډمامه جوړه زه څه خبر وم چې به داسې کوي نه غرمه د ور هم پورې شوې نه دي که چا صحیح کړو ملامته به پرېږده ونوم به راته بیا وګورو د
لیونی مړی ناشنا ته مې وي د عشق په دې مقام کې خر شي سړی دله د کټ خوا کې مو ګېټه د چا د کټ خوا کې مو ګېټه مونه نه لیکم هسې نه څوک د خر بچی وي چې راته سره ولیکي چې دی کوم نه دار یې مخدلی شپه پرستو سیاکاو یو شبخون دی بل وهلی دا جل کومې د واز وي ما په مرګ کې ژوند لیدلی یو خودسره پروانه یم ځکه نه یم شپې زغملی ملامت د چا په سر دی زه یو فخر رقصېدلی د سبا د ستوري ځل مې په افق باندې لیدلی او د سبا په عدالت کې سیاه مخ د شرمېدلی او تور نظام دی رقېدلی تورابان دی سر نیولی ډېر تورابان کما اسپیلی راوړی تور نظام دی تور نظام نه دا کلي ما د زه یېرې دا ته ووایه ښه او ته په خپل یاره زه هم ته ساه وم ډېر خوند کوي دا وګوره دروند پښتونه دا د شیرینیار وړوکې غوندې نظم دی که نه نه شمله نه د جرګه شته نه شمله نه د جرګه شته نه حجره نه د کټونه نه چیلم شته نه کسبیان شته نه د روب او نه بریتونه نه ته مشر هسې پاتې نه د هغه کشران شته نه د راشه نه د درشه نه ته مشر هسې پاتې نه د هغه کشران شته نه د راشه نه د درشه نه د هغه دسترخوان شته دروند پښتونه ځان دې خوار کړو دروند پښتونه ځان دې خوار کړو تا له ژونده جوړ بازار کړو دلته ما یو ویلې خو زه ګورم کوم پروګرام کې ما ویلې ما ویل سترګې د اوښکو غلغلۍ نه کوي ما ویل سترګې د اوښکو غلغلۍ نه کوي ویلي اوس هېڅوک د خپل هجر کیسه یې نه کوي ملا وزیر چې چڼې لاړل په کورسو کې ناست اوس په ماښام کې اواز هېڅوک د ډوډۍ دا ملایان به تا برابروي نظمنما غزل دی ډېر زبردست دی که هغه نشته نو د هغه غزلې به کولی دا زه وایم ته صحیح دی دی وایي چې نه اباسین کوي اوس ماته په چپو خبرې نه اباسین کوي اوس ماته په چپو خبرې نه پېښ دي جونه په ګودر کې په منګو خبرې هلته په بڼ کې اواز نه که کوم طوطي او مینا هلته په بڼ کې اواز نه که کوم طوطي او مینا دلته میره کې خراړ نه که په شپېلو خبرې او د حجرې ګوټ کې نه منګې که نه رباب د مطرب د حجرې ګوټ کې نه منګې که نه رباب د مطرب د زیر او بم سره زلمو ته د زړګو خبرې او هغه د ژوند د رنګینیو کاروان چرته تللی هغه د ژوند د رنګینیو کاروان چرته تللی په خوله چې نه راولي بېرته د راتلو خبرې او هغه نګهت هغه ګلشن او بڼېدل د بورا هغه نګهت هغه ګلشن او بڼېدل د بورا یاد د ماضي شو یاد د ماضي شو دې وطن کې د سپرلو خبرې او ګل د لالا هم چرته تورو خاورو غوړ ګل د لالا هم
چېرته تورو خاورو وخوړلو نه د غاټولو کړې بیا پولو او پټو خبرې ګل د لالا هم چېرته تورو خاورو وخوړلو نه د غاټولو کړې بیا پولو او پټو خبرې د چاپېریال وجود لمبه دی ترې لوخړې خېږي د چاپېریال وجود لمبه دی ترې لوخړې خېږي